हीर बिशहरा, सॉरी हाँ नूर شكرا جعفر لك علي. هذا انت كيف المعلم. رايك؟ ثم عسيت تقدر نكري تقدسي زوانة خزانيك أنا. تصحب نرجي هذه خديها ما سري وتوقي أن تولى ملاوك زت أو قرم تتسرنج جيني. نزل ملاوي يا جماعة. يا رواني يا ابو دي جني جرز دي ملاو شو ما وانا غي ايه كناري بيدبي ما تبا كنب ما هو شو ما ده خبر انا اسيا ده خبر ده توايم خا فرو مش بدي تلالي او طول ما باني مسجونا كويتش مبارك شا مبارك شا مبارك شا بختبر شا بختبر شا دست خبره مبارك دي شنو رشته من بمبانكي زال ما تينجا كوا كنا کلیوالان لگر اپنی مشرا دا خو بس سو کو مجبوری ہے اوہو مجبوری مسکنا بیچارہ خالق تا من گو بس مخامک شوی و مجبوری نا گورا تا والی اتا دی توری دلی وی غٹ اخذ انسان وجود لپا درد خوری سرنگ پا درد خوری یعنی زخمون دی انسان تا کورا ولی خشی تپی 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 اوکی سر ټپی مو یو په بیګام مال خوب نه راتلو خلق وې دی وال سورې کدا وې چې دي چې ای نه تا که پشت رادیو ای طرف بیا که طرف ببینم تو هم نه تایی گوش نگری او نه تا که پشت رادیو دو زنده را تو را چی میکنی؟ نه ما او را چیز نمی کنم فقط پشت رادیو نه تا که ورسا چیلک من دازنه خیر است مردم تیلک میلک میزنه که تو را سعی نکنیش لطفا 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 تا به زه ټوله کله وینم ټوله داسې سراسري به د ټوله کله وینم زه پښې نه لرم همداسې ناست وم شال استم شال ماشاءالله خپې چې نه لرې ته خو به بیا خوځېدی هم نه شي د ځای نه نشه خو جمع شو که زه جمع شوم دا شی جام دته اول دلته خلکو ویل دا سندره ولا گو پوي سي ما دي کمنټونو کې تنگ کړو